Bismillahirrahmanirrahim. Parun ras komurtas per structure plan mani karo ke nu razu 3D kar shuru ko se di no lakasanga mak lakamak chumo vela chumurtas kala 3D jodo zmurtas kala chi exterior view yawais pakar kharije na majum pakar mi ma daga da para daga dakhili diwaluna kalkina am khuni da shi chi dina mal mir yawais murtas kachire porto gur daga da ban diwaluna kalkina shi vino مدې د لپاره موږ تاسو راځو دغه داخلي ځینې د کلکینان د دروازې د هر شی را بلا به تر چې د ټوره ډیجیټو یوازې داخلي د خارجي دیوالونو پرېږدو هغه دیوالونو پرېږدو چې هغه موږ تاسو وینو سیدی عین دغه پلان موږ تاسو راخصې دی په دغه ځای کې داخلي ټوله شان موږ څخه ډیجیټ کړی دی دا یوازې هغه باندنۍ دیوال پاتې شوی دی صحیح سو په دې ډول سره موږ تاسو دغه پلان راواخستی کله چې موږ پلان راواخستی دا چې موږ جوړ کړی د جیسه خورسته موږ تاسو بالا دیوالونو پورته کوو ولا جیسه خو مخ کې وایر راس او دغه بشام بو وایو دغه د شام بو وایو په دې کې لمړی شی چې دی باکس دی د باکس پیسې سره موږ تاسو کولای شو چې چې یو باکس جوړ کو پورته کو صحیح دی سلندر دی د سلندر پیسې سره کولای شو یو سلندر جوړ کو د کون پیسې سره کولای شو چې داسې یو کون جوړ کو او همدارنګه سپیر دی چې موږ تاسو داسې یو کړه په جوړولای شو پیرامیدز دی پیرم دی و او هم در رنگ ویچ دستی و شکل دی او بلاخیر چورس چورس دی کسه بنا دی نجه پایسه سر لکه چوب تاورت دستی و شی جوڑا واره چونه دست والا دست هم دست مرتز دا منیو است والا نجه چه خورس تر ازو پر دابل منیو بندی خبری کو بله منیو څخه مطلب دا کماندو باندې خبرې کو اول اکسټرود دی د اکسټرود په واسطه سره موږ تاسو کولای شو چې یو پولیګان شکل پولیګان نه دغه دغه پولی لاین موږ تاسو د په واسطه سره سره کو اکسټرود کو د په داخل کې کلیک نه کیږي کله چې راز پرده باندې کلیک وکړو انټر کو نو موږ تاسو کولای شو چې هر ډول شیفت چې شو کو ارتفاع ورته ورکو دغه او دغه دوه چې دی یو دا چې دی پرس پول دی یو دغه اکسټرود دی دا موږ تاسو ډیر کارو د جیسه خو وروسته بیا لوفت دی د لوفت وایسه سره موږ تاسو کولای شو چې یو جسم څه پوکو ځینې ځینې هغه تشریحات دلته مو په شکل کې هم منمیږي که چیرې موږ تاسو داسې څو دانې شکلونه ولرو د دې شکلو په وایسه سره موږ کولای شو مختلف شکلونه جوړ کړو مثلا زه راځم یو دانه داسې یو شی اخلم والا کمپیوټر ګوډي دته به اته زولي ورته ورکړو دایس په یو دغه جوړ کو او د جیسه خبرو سره راشم یو دانه دایره به چې جوړ کو اوس به راسو دې ته به هایټون ورته ورکو دایره به لنګ شته کو یا دایره به کو که چیرې داسې شکلونه ولرو نه چې د زیټ په محور باندې ارتفاعات ولري نو راځو لوفت ته راځو یو جسم ورته انتخاب وو بل انتخاب وو او همدارنګه بل جسم انتخاب وو کله چې دی انټر کړو موږ کولای شو چې داسې شکل دوه څخه مختلف شکلونه جوړ کړو دلته مجبوره هر یوه باندې کلیک وهو هغه څه پکې یو لږ څه تغیر ورکول کېږي صحیح سو دا وو ښه دا مو دغه کې دا شی ټکو دا مثلا دا سی شی کوم جوړ کی د جیسه څخه وروسته بل کمان چې دی د ریوال په نامه سره دی بل کمان د ریوال په نامه سره دی چې دا هم موږ تاسو کولای سوچ په دې باندې ګلاسونو داسې یو شکل سره جوړ کړو مثلا زه راځم دلته یو لاین اخلم داسې یو لاین مو واخیستی د جیسه څخه وروسته به راسو یو پولي لاین به واخلو دلته به ولاړ شو ټاپ ته داسې یو شکل مو دغه کې نو د جیسه څخه وروسته راځو د ریوال په واسطه سره کولای شو چې لومړی موږ تاسو مثلا دغه ابجکټ دی دا مو سلیکټ کړي
انټر کوی د جس کور سره ازو ایکسس انتخابو اوس دا موږ تاسو کولای شو چې په 380 درجه 220 درجه 700 درجه چې دوه غړي په درجه سره سره کوی چې دا شی پرګځوالی شي سیسو دا سی یو شیپ موږ څه جوړ کړو موږ تاسو کولای شو دا شیپونه جوړ کړو په دې څخه وروسته بیا کولای شو چې دا سی یو پیټ ولرو دا مثلا بار کم پیټ چې هغه دغه مسته او دلته راز دا سم یو ابجیکټ جوړ کړی دې په دې سکریپټ په واسطه کولای شو چې هغه دغه ګردی شي چې موږ څه کوو پر دغه پیټ باندې دا سی دغه جوړ سیسو دا اوس موږ تاسو تا کمانډونه دغه څخه وروسته د په واسطه سره موږ تاسو کولای شو چې هر ډول دیوالونه جوړ کړو صحیح دی دا ارکل چې ارک ته انسرټ کو بیا کولای شو چې ارک ته ورته دیوالونه جوړ او همدارنګه موږ تاسو کولای شو چې ابجیکټ په دا جسم باندې واړو همدارنګه کولای شو دغه جوال ته هایټ ته ورکو 4 متر دی مثلا 10 متر ترکه او همدارنګه وی تر کولای شي 0.25 دی ته کولای شي چې دا شی ورته انټر کې څه بو کې دا سی دیوال جوړ کې دا ساده یو کمانډ دی خو موږ تاسو په 3D کې استفاده کوونه استفاده موږ تاسو د بل شي څخه کوو دا هغه څخه وروسته پر سکول دی دا نو بیا راځو په ځای کې ډیر استفاده کوو شنو راځو بیرته ټاپ یو تر راځو داغه څخه وروسته دا کمانډونه چې د جی ټولو څخه راچیریږي په دې کې موږ تاسو یوازې یو دوه درې کمانډونه استفاده کوو نور نو دا بیرته ګرځي د ټوټي کمانډونه چې دا سیکشن پلین دی او همدارنګه دا کوارډینیټ سیستم دی چې په دې کې موږ تاسو یوازې دا شی استفاده کوو نور مو دا ویلو چې مثلا په دغه مینیو کې مو ویلو چې شې مینیو په ویو مینیو کې مو دا شی ویلو ټول مینیو کې په ویو مینیو کې دا غو نیو یو سی اس دا شی مو ویلو نه چ مورتوس محورونه دغه کور په دې کې وایي مورتوس ابجیکټ دا شی دا کو استفاده کو دا شی سو او په ویو کې مورتوس لرو چې کله یو جسم مورتوس ریلستیک یا هم یو شی شپوته یو بت سره راولای سو او هم دا رنګ د جې په واسه سره کولای سو چې دا غي زمچې نه چش کوته تغیر کو نو راځو شروع کوو د خپل دغه څخه ویو ته براس دی و ټاپ ته بوزو پر دا باندې شروع کو کله چې مرتوس یو 3D شروع کو نو داغه د پاره اول مرتوس هغه دیوالونه باونډری کوو بی او ای شارټ کټ دی باونډری مو ویل یو کنه نو راځو پر دې باندې دا کلیک وکړو دا په دې خاطر نو د کیچل ته مې دی نه جو دا بوبسی باندری کو دا ټول باندری اوس موږ دا باندری نه جوړ کړل اوس دا موږ تاسو د ایکسټروډ په واسه سره سره کوي چې یت پات کو کوي راځو نو اوس کله چې موږ تاسو دغه دغه انتخابونه باید هغه باندری نه انتخاب دغه یو یو لاین چې دا باید دې شي اوس ته باندری سلیکټیږي راځو اکسټروډ داغه څخه وروسته راځو داغه جسم سلیکټو انټر کوی زموږ تو زیر خانه خو نو یو اشاریه 2 متر په دمځ کې څخه پورته وکنه دا شی انټر کوو داغه څخه وروسته راځو دا باندې کلیک وکړو یو اشاریه 2 متر ځینې وخت داسې مشکلات لري ته به یو لاین ډیلیټه بیا بدل کړې څو لاینونه مې تکرار شوي دي یو په بل سفیر نو راځو دا شی به څه اکسټروډ کړو یو شاعر یو دوه پنځه دلته به دغه شی چې دی دا به دا 2D وایر فریم ته واړو اوس کوم ورته ارتفاعات ته ورکړه صحیح سو اوس بیرته به راشو 3D ته به نور واړو په دغه ځای کې موږ تاسو دروازه درلودل که نه نو لین به واخلو 0.25 سره او شی به دلته بند کړو او
Да, происходит, что я помню, что сразу сковали сучи. Да, сам понимаю. Да, да, сам не дал свои меня, а еще когда храбрый. Поджики, открываем карки, а поджики большие, что дела, да, да, 3D Snaptools, может, свои дела, кана. Да, продюсер. This new tool to you was half level 20 select. And we're also line Akhlo. Да, кому давай я здесь скажу сразу, да, может быть, дома зачем до 2 метра, до 8 метров, лучше до 2 метра, да, еще не стоял, да, еще я не могу. Два шаря пинзер. А ну, я бы один как бы я хотел сипать на шаре, сипать пинзер. Да, еще я бы да, ход дрваза спада деца хавруса пада за ебани можто с 3 метра калькиндару за разама сипар ашария 2 вот интеркама вот деца хавруса пада чил ворд ларсу сипар ашария 3 масалан дамзик сахар ворди да если вчера су 3 метра ди дирта сипар ашария да если 3 метра да на безятара виня гарда карпа лайно бандировани. Да, зайкем за него хочется сарай сарай кижи. Дальше ему джорки, да джец хауруса биаразу приспули с падаку, дальше цепаку, да зай хайликову. Сейсу, дальше ему хайлики, джец хауруса разу. Эли интер, сипара шария 2, сипара шария 2, геометр, сипара шария 3, геометр. دارم سپکو و دارم با اغلب دارم سر دارم خالی کو. لکن بیشتر کلی شش تا نهی باست. دیروز جام. Тие за прерало, да хоз можеш да ја манзар карсо. Да јас хавру се да морпси портакову 3 метра мор портакову, значи тоа манзар е.
وایي چې خبره زما کمپیوټر به مې راوړی وای د دې اوپراټور شوي وای هغه بیا دا لین نه سپورټ کوي. صحیح شو د دې څخه وروسته راځو هغه درې متره څخه چې لوړ کوم کلکینان یا هغه کلکینان ورته جوړوو دا کلکینان ورته جوړوو نه نو راځو ایل انټر کوو د دې څخه مثلا زه راځم 0.5 په اندازه سره دې خواته یو متر دې خواته دوه متره او پر دا مې اور باندې هم یو متر دا به بېرته دلته کړم کله چې موږ دی خالی کوو نو هغه د دیوال هغه بله څوکه نه ده هغه ورته انتخاب وکړه چیرې هغه څوکه انتخاب نه کړو دی څه پکېږي د هغه رقم غټېږي وځي نو بل کلکین موږ پر دا ځای باندې نه لرو د دې څخه وروسته راځو دلته مثلا موږ تاسو کلکینان لرو نه نو راځو بیا ایل انټر کوو دی به داسې راغلو دې خواته 0.5 په اندازه سره دې خواته راځو 2 متره دې خواته 2.5 متره چې څه خبرو سره راز د ځینې به هم نور راپور وکړو صحیح دي راځي بیا باونډري وهو دا ټول د سره باونډري کوو دا موږ شل شل سانتی دغه کې یوازې ما مکړه ایز بره بلا بوس دا 15 سانتی دغه لري نه دغه هایټ لري راځو پر دغه ځای وکړو دروازه وکړو دا دروازه سره موږ یو بل کلکینه هم دلته لرو نه 0.3 شی مو جوړ کی چې زه خبر سره زو پر دا ځای باندې موږ تاسو کارنر کړکین درو کنه نو راځو ایل انټر کوو یو شی دې چې دې پاته یو شی دې دا ځای موږ تاسو څخه کوو د 3 متر په اندازه سره
ځای خو اوس خالي پاتې شو که نه، دا بیا موږ اوس کولی شو په باکس باندې دا شی ډک کړو. دا باکس خو نو اوس دغه ځای بیا پاتې دی. نو دا ځای بیخي خالی راغلی، اوس کولی شو چې دا نور په لاین باندې د روپ جوړ کړو. روټیټ خو نو موږ ویلي دي چې شفټ نیسو عربه نیسو هغه څه پکېږي روټیټېږي نه. دا شی مو جوړ کړي، اوس دا را پریس پور کوو په دغه اندازه سره او همدارنګه تیل اخلو. سپر اشیر یو حکمته درې متره دا دلته بندوو. ځینې وخت دغه شکل سم نه یې جوړ شوی، د دې دپاره بیا موږ اوس مجبور یو چې دلته دغه شی کار کړو. دلته راځو، دلته دغه شی ورته انتخابو. ابجکټ، ابجکټ یعنی دا د معنا دغه شی دی چې زه پر دغه مخ باندې کار کوم. کله چې پر ده کلیک وکړمه دا شی دغه کوم انتخاب کړمه، دا زه ابجکټ انتخاب کړم. اوس د ده مخ چې دی دې خواته برابرېږي. دا سو دا شی د دې څخه وروسته موږ اوس پر دغه ځای باندې هم کلکینان لرو، دلته هم کلکینان لرو، هغه ورته جوړو او دغه نور هم څه پکو نور یې هم پورته کوو. 1.8 متره مثلا از موږ اوس دغه ده چې شوکه وایي کټاره ده که نه. دا لاین به دلته نور بند کړو ځکه چې دا به موټی کړو د کټارې څخه یو څه جګ وي. دا به نور هم اکسټروډ کړو 1.8 په اندازه. اوس راځو د دغه داخل به باونډري کړو، هغه به بیا سلاب څخه جوړ کړو. دا ځای باندې زموږ اوس هغه د بام د غوسو دلته مو نوره کټاره ورته ورکړې. صحیح دي، د دې څخه وروسته راځو کلکینانو ته. دغه د کونج کلکینان پاتې دي که نه. کلکینان به نو داسې وګورو، یوه دلته کلکین دا جوړ کړی دی، یوه به دغه کلکین د میشنونو وګورو. یو دوه رنګه کلکینان هم بیا جوړوو. دا چې اوس ټوله موږ اوس دلته جوړوو بیخي ډېر وخت غواړي. ټوله ما جوړ کړي دي او یو اشاریه 15 که نه. یو
height of 1 meter di kriya va shariyat di da bolu bolu shano raju dam khali kubu غونو خدای لینونو دغه شی یو څه دغه درته درکې کنه زه خو وخته یم ما ته مان میږي ته څه دغه مان میږي کنه مان میږي دا سې شی جوړ څه شو وس پیخې شی ویرو سېسو دا سې شکل مو جوړ کې ته څه دغه نه څه دغه درکې وس فرال تر دا ځای پرې زموږ ته شی جوړ څه اجازه څخه وروسته راځو دلته به دروازې لپاره 2.2 متره د غور ته ورکړو بیا وینه دغه ځای ته موږ تاسو د غویو چې دا شی باید کار د ده لپاره باید پیس دغه جوړ کړو ځکه چې دا بکس چې دی زه دا په دغه ساحه کې کارم که نه باکس خپله دا رقم دی چار مخ ته جوړ کړی دی پر هغه مخ باندې جوړیږي نه د مخه دا مخ موږ تاسو نه درلودی دا شی چې موږ تاسو را پریس پور کړی وو دا به بیرته شاته بوځو
ده ته په دغه سر بیا مو پټ کړو. نو خدای شي انشاءالله نه دي پاته وو. یو پر دغه ځای باندې یو کرکین پاته دی او دغه د تشناب کرکینه وو. El veintiuno, کله چې ما هغه مور ته اړولی دغه سوری مو نه سوی جوړولی تو پورې چې مور ته دغه دغه تکنیس ونه وینې دغه هغه تکنیس دی اوس مینې دا سوری جوړ شو په هغه حالت کې مور ته دغه سوری نه سوی پورته کولی. ښه ما داسې دا شی د جې څخه وروسته پر دغه مخ باندې هم مور ته اوږد کلکین لرو دغه کلکین دی ایا به مایز ده دا هایټ رو دغه معلوم کړو. سپر اشاره پنځه او نورې سولې درې اشاره اته نورې به راز سپر اشاره درې پنځه نورې به مو څخه لوړ شو سپر اشاره څلور پنځه سپر اشاره پنځه درې اشاره اته صفر اشاریه صدور درې اشاریه اته صفر اشاریه پنځه درې اشاریه اته. شدم جور ته اوس برای تو ته با هم سوری کن دغه سایټ کې نور کلکینان پاتې دي که نه دا کلکینان مو ورکړی اوس دا کلکینان پاتې دي. ښه دا کلکین هم موږ تاسې دلته جوړ کړی دی مازې بیا هغه اندازې وګورو ستوري سپر اشاریه څلور دی همدا ستوري یو اشاریه اته یو بایم ترکو دیا پاسه سپر دغه موږ تاسو هغه د غور ته اړولې دي هغه کوارډینیټ سیستم ورته جوړ کړی دی که نه هغه شي ته موږ جوړ کړی اوس که چیرې دی غواړي بیرته اجاله ته راول نو بیرته دغه شی ډبلیو سي اس یا وولټ کوارډینیټ سیستم کارو که نه اوس که چیرې بیرته راځو بیرته به موږ تاسو هغه مشکل راته سوي صفر اشاریه درې صفر اشاریه پنځه صفر اشاریه څلور یو اشاریه اته خسته کول خو نه دی دا لینونه یسه سړی سره ورک کړي دا لین دا په دې ډول سره نه دی یا داسې د غچې سره څنګ په څنګ نه دي لږ څه دې فاصله دي یو خواته سره لري نه ایل انتر کرو
یه مرد سپر اشعر دریف اندازه و سبور دیم سپر اشعر دو اوز یه و اشعر اتر دیف مرد سپر اشعر زبور یه و اشعر اتر شا بیاد ترازو سپر اشعر دریف سپر اشعر چون دو یسو داشته ما هم مرتبه داره کی؟ داشته ما چولو تا جور بله بر خود داشته اینه دی پاکه با اوست رازو مرتوس یو کلکین یا کلکین جورو کلکین دا جوړول ول دا پاره پا امداغ داول سر مثلا تا مرتو سٹاپ ترازو اول با دا کلکین معلوم کچکم کلکین جوړو دا کلکین زا جوڑو را باز گرس ایک دا غد کلکین بجوڑ کو چه دوانیم پا دوان میتر که دی سی دی نور کما بیا گرد پا دا غد داول سر جوڑی جن را باز سٹاپ تا چرا را دا پا دا غزایی که با ریکتنگل واقلو دا با دی انتر کو دو داره اوس افسید کو سپر اشاره یو ال با وان کو سپر اشاره پینزه سپر اشاره یو سپر اشاره شپر دا پلاده سپر اشاره یو مجیه خاصه خان سپر اشاره شپر سپر اشاره یو نوخته بان کو در باید سیر که سپر اشعر سپر پینزه پندازم آروز کن در نور سر چیر کن ها اگه نه واردهش بس نور سر ایله دی هم ده ایله دی را گروه تا رو کیش اجیه چه خوروز تا مرتوز رازول تا بداغه یو دقه لجور کن رازو بیا ریکتنگل اخلا پلا با مرتا جوڑ کنه آوز بدا افسید کن سپر اشاره یو کن بابا شانه دا بیادا مشکل دیم نابا دیمیت کن افسید سپر اشاره یو سیسو اوس رازور دغه دغه څخه پرسپول څخه مرتو سکار اخلو دته په دغه مابینس کې دریژو سپر اشاریه سپر پنځه هایټ خپل کو سپر اشاریه سپر پنځه دته به سپر اشاریه سپر یو دا خواغیندارې چې که نه سپر اشاریه سپر یو اوگار مود بتا کرا چه دینا دا بکیشن و رازو باندری کهویه بسری باندری سو دی برا بود Thank you.
کنه دغه کلکین دروازه پاده سپره دا چه پکشه کناس کنو سبا دا خیره برنگون رو تاور کن اکس بیرندر کن دارا باز موشت فریدی خلاص اخو مو جوړ کړ چې په ډیر ډول سره جوړیږي سیسو اخو په بلغه کې مور جوړ کړی دي را به زبیر ته پر دا کلکین باندې به بحث وکړو را زبیر ته چاپ ته را زو ریکټینګل دا واخلو دی تر نو په دې شریف دا په نو دا بل کاندیدات باید ټیټو سیدی په دې ډول سره موږ یو کلکین جوړو اوس که دا کلکین تو ګور دا په ټاپ کې ټاپ دغه دا لوړ پروت دی او د جه دپاره به راسو چې هغه لینونه شان موږ تس کم چې موږ جوړ کړي دي نه خو موږ ډېر لینونه سره جوړ کړي یو پر بل باندې راغلله د هغه دپاره مازه راځو د سولیډ جسم انتخابوو هغه داسې ورڅخه موږ کوو نو هغه ټوله لینونه به چیش سي پر هغه ځای به پاته سي یوازې به زموږ تس دغه سولیډ جسم دغسې نه دا لینونه زموږ نور نه دي په کار اوس که چیرې موږ ګور دغه دغسې پر مځکه باندې پروت یو نو دی راځو موږ تس درو یې جګې درو دلته موږ تس 3D روټیټ په نامه یو شی لرو پر دې باندې کلیک وهو ټوله محورونه موږ ته راښیي وینې سور محور یې داسې څرخي زرغون محور یې داسې راڅرخوي او بالاخر دا ژړ محور چې دی دا داسې څرخوي نو راځو موږ تس دغه سره محور سره کار دی پر دې باندې کلیک وهو دی دا رقم درو کله چې مو ودروي دغه جسم ته ګورو دی له یو بل روټیټ هم غواړي چې دی باید دا بل طرف ته روټیټ شي کنه راځو پر دا باندې کلیک وکړو شین سلیکټ وو داسې روټیټ وو صحیح شو کله چې مو دا شی روټیټ کړي
نور دا جسم راخلو دا طرف مو پکار دی که دا طرف پکار دی دا خو نه دا بله خوا ده نه دا باید په 180 درجه سره دا بلې خواته وڅرخیږي مور راځو چې دا جسم سره دغه نه یي سره خطا نه یي موږ چې دی موف کوو یا بل ځای دغه کوو نو د دې لپاره دی موږ ګروپ کوو کله چې مو ګروپ کړي راځو داسې تر دغه نقطې مثلا زه دی نیسم کافي اخلمه تر دغه نقطې نیسمه راځم نور زه دی په دا ځای کې ځای پر ځای کوم ته مې دا شی ځای پر ځای صحیح دي نو اوس خو هلته ما دا ټوله شان جوړ کړي چې جوړه سره پراته چې دا خو موږ یو دانه کرکین داسې جوړ کړي دروازه هم په همدې ډول سره جوړولی شو د جوړېدو شکل یې ډېر اسانه دی دا ما مثلا یو دوه پلیي دروازه جوړه کړې ده او دا هم یو پلیي دروازه ده نور نو راځو دغه شکلونه ټوله څه به کړو رااخلو یې هلته یې ځای پر ځای کړو تر یو نقطې نیسو تر داسې نقطې چې هلته په هغه ځای کې بیا ځای پر ځای شي نه زه دا راوړم دلته یې ږدمه دغه دیوال چې دی دغه یو څه دغه دی د یو څه داسې راکش کړم راځو چې څه خو وروسته دا کړکین دی دا به هم موف کړو چې څه خو وروسته دا کړکین دی